کرکٹ ورلڈ کپ فائنل میچ کې نیوزیلند لخوا کوربا انگلند ته د 222 هدف نیوزیلند مقرره 500 اوورونو کې د 2 وکټو په زیان 221 رنزونه جوړ کړي د هاته په جواب کې د انگلند بیټنګ جاري نیوزیلند لخوا نیکولس هنری 55 او ټام نیتم 21 رنزونه جوړ کړي انگلند لخوا کریس هوکس او پینګلټ 3-3 وکټې ترلاسه کړې د کرکټ ورلد کپ فائنل نه وړاندې آئی سی سی لخوا لندن کې د کرکټ فیسټیول تابعال وی تعداد کې د کرکټ مینوالو فیسټیول کې ګډون کړی فیسټیول ته راغلي ماشومانو او فیملیز په ټی بال کرکټ هم لوبولې مینوالو د ورلد کپ ټرافی سره تصویران او سیلفیانې شایقینو سیمی فائنل میچونه هم په لوی سکرین یو ځل بیا کتلي بھارت کې د انساني حقوقو خلاف ورزي بند کړې بھارت ته اقلیتونو ظلم بند کړې د ظلم ښکار بھارتي اقلیتونو आवाज د کرکټ ورلد کپ فائنل میچ ته رسیدلې د میچ دوران د لارډز میدان نه بهر بینرې لګېدلې په ټرک هم د بھارتي انساني حقوقو خلاف ورزو په اړه نارې درج پاکستان کرکټ بورډ د سرفراز احمد کپتانۍ نه لری کولو امکانات مسترد کړي د سرفراز احمد د کارکردګۍ جایزه اغستل شي په فوري توګه د سرفراز احمد د کپتانۍ نه لری کولو هیڅ تجویز نشته د پی سی بی چارواکو وینا وایي کامی ټیم سیمی فائنل ته نه دی تللی ولې د ورلد کپ په 9 میچونو کې 15 کې کامیابي ترلاسه کړې ده خیبر پختونخوا کې بالکل بے شک دی کې شک نشته دی او ماجونه ینګسترز ولې انډر 16 او انډر 19 کې نو هغه چې ټیلنټ په ټول دنیا کې چې نشته بل هغه د بار د ماده ایڈوایس دی چې بس خپل محنت کوي چې سونه تاسو نه کیږي ځکه زموږ فیسیلیټیز دلته موږ سره کم دي چې سونه د بار نور ملکونو والا سره دي نو په فیسیلیټیز باندې بالکل لکه تاسو کمپرومایز کولای شي خو خپل محنت باندې نشي کولای خیبر پختونخوا کې د ټیلنټ هیڅ کمی نشته دغه ټیلنټ د دنیا مخې ته راوړو ضرورت دی په کار ده چې په لوبغاړو د سکول کالج او اکیډمۍ په سطح محنت وشي د چمپیئنز ټرافی هیرو فخر زمان مشرق ټی وی دورې په موقع وینا وایي که صحیح ټریننګ او موقع ورکړی شي نو د پختونخوا لوبغاړي په نړۍ کې د پاکستان نوم روښانه کولی شي شہباز شریف برطانیہ لخوا پنجاب تا 50 کروڑا پاؤنڈ زمداد کی 100 ملین پاؤنڈ رقم کے خود بوت کڑے دا برطانیہ نا پنجاب تا ورکڑے شوی رقم شہباز شریف دا منی لانڈرنگ پزریہ برطانیہ تا واپس روڑلے دا برطانیہ ڈیلی میں لخبار داوا برطانوی حکومت لخوا د شریف خاندان خلاف د ډیلی میل د خبر تردید ڈی ایف آئی ڈی لخوا بیان جاری وایي د زلزله متاثرین لپاره رقم احراطه ورکړی شوی رقم په متاثر علاقو کې د سکولونو تعمیر نه پس ادا کړی شوی او د ټولو کارونو پورا آډیټ شوی د برطانوی ټیکس ورکوونکو پیسه به هغه مقاصدو خرچ شوی کوم لپاره چې مختص کړی شوی وه پاکستان مسلم لیگ نون لخوا د برطانوی اخبار ڈیلی میل خلاف عدالت ته د تلو فیصله برطانوی اخبار دا بے بنیاد او گمراہ کن خبر عمران خان او شہزاد اکبر په صلاح لګولې داغوی خلاف به هم قانوني کاروایی کو د پاکستان مسلم لیگ نون صدر شہباز شریف ټویټ پیغام وایي د عمران خان خلاف یې درې داسې نور کیسونه هم دایر کړي د کومو جواب شي عمران خان تر اوسه نه دی ورکړی یو خاندان ټول دنیا کې د پاکستان بدنامولو ټیکا اغستې برطانیه لخوا د زلزله متاثرین لپاره په ورکړې شوې امداد هم دوی لا صفا کړې د منی لانډرنګ او کرپشن ماهر خاندان برطانوي حکومت له هم دوکه ورکړې د اطلاعات مشیر فردوس عاشقوان په نون لیگ سخت تنقید وایي د برطانیه اخبار د خبر سره د هر پاکستانی سر د شرم نه ټیټ شوی دی
د پاکستان مسلم لیگ نون ترجمان مریم اورنگزیب لخوا د شهباز شریف پاړه د برتانیا اخبار زمونه مسترد د شایع شوی خبرو لومبه 15 حصو کې د شهباز شریف د کارکردګي او دغه منصوبو تعریف شوی خبر کې د برتانیا د سرکاري ریپورت ذکر نشته برتانیا کې ډیلی میل اخبار یو متنازع حیثیت لري د نون لیگ رهنما مریم اورنگزیب ردعمل و عمران خان د برتانوی اخبار لاهور کې مقیم صحافی په ذریعہ بے بنیاد خبر شائع کړي د شهباز شریف کرپشن لوجې د پنجاب صوبہ تباہ شوی شهباز شریف د زلزلہ متاثرینو لپاره ورکړې شوې امداد کې هم کرپشن کړي د پنجاب وزیر اطلاعات سمسام بخاری پر شهباز شریف تنقید وای شریف خاندان ټول منی لانډرنګ کې ککړ دي د عمران خان ټولې خبرې صحیح ثابت شوې عمران خان لخوا د انتقامی کاروایانو سلسله روانه ده نن پورې زموږ خلاف یو الزام هم نه دی ثابت شوی او نه که د کیک بیک سے ثبوت پیش کړی شوی د اپوزیشن لیډر شهباز شریف جوی سلمان شهباز لخوا د منی لانډرنګ د الزاماتو تردید وایي وروسته به ډیر زر د عمران خان حقیقت په ډاګه شي برطانوی اخبار د شریف خاندان خلاف د منی لانډرنګ سنگین انکشاف کړی د اخبار په خبر د نون لیگ رد عمل بالکل د پاناما لیکس په شان دی د پاناما لیکس تحقیقات کې هم هر څه په ډاګه شوي که د شهباز شریف بچو کې چاته شک وي نو عدالت ته دې لاړ شي د وزیر اعظم خصوصي مرستیال شهزاد اکبر میډیا ته وینا وایي چیلنج ورکوم چې شریف خاندان کې به څوک هم عدالت سره رجوع نه کوي د ډیلی میل خبر بے بنیاده او دروغ دی د خبر حقیقت سره هیڅ تعلق نشته د پاکستان مسلم لیگ نون غړي حسن اقبال د ډیلی میل په خبر رد عمل وای قانون ماهرین د اخبار خلاف د قانوني کاروایی جایزه اخلي د تحقیقاتو ذمہواری په برطانوي حکومت ته ځکه چې د خود برد الزام د برطانوي فنډنګ په حق لده د ځوانانو معاشي قتل کولی شي د صوبو هم معاشي قتل کولی شي وفاقي حکومت ملک چلولو کې ناکامه شوی په غریب بوج او امیر ته ریلیف ورکولی شي د سند په حقونو هم دا کا چولی شوی د بلاول بھٹو صادق آباد کې ورکرز کنونشن ته خطاب وای بجټ کې غریب الاسلا هیڅ ریلیف نه دی ورکړی شوی مولانا فضل الرحمن ملکی سیاست کی طوفانی انٹری دا اسلام آباد لاک ڈاؤن کولو اعلان او ملکی دا کامیاب ترین ملین مارچز نرستا پیخبر کوئٹا کے دا ملین مارچ انعقاد فیصلے دا اقتدار ایوانونو کے ناکراری راوستے ملک جاری اقتصادی و معاشی بحران یو دا بین الاقوامی ایجنڈے حصہ دا دا حکومت خاتمے پورے با اسلام آباد کے پڑاو چو دا مولانا فضل الرحمن خبردارے گرانی پسیوا کې دودا حکومت دولس چغې ناوري ناکامه حکومت د هرې ناکامۍ نه پس د ادارو شاته پټیږي د پاکستان سیاسي یو بندې کوسې ته روان دی د جماعت اسلامي امیر سراج الحق لاهور کې میډیا سره خبرې وایي هر یو د خپلې فائدې سوچ کوي څوک هم د بېوسه ولس غم نه کوي احتساب عدالت جج ارشد ملک متعلق آڈیو ویڈیو ٹیپ و مبینہ الزامون و تحقیقات د حکومت پزائی عدالتوں نے کی ملک د غریب و امیر لپارا یو شان قانون پکار دے د صدر عارف الوی بیان وائی دا امیر و غریب تر منزے امتیازی نظام ختم وال ضروری دی د وفاقی حکومت لخوا د احتساب عدالت د جج ارشد ملک په حمایت د ساینس او ټیکنالوژي وفاقی وزیر فواد چودھری د تحفظاتو اظهار چې کله معاملہ د عدالتونو او نون لیگ تر منځ دان حکومت ولی د جج ارشد ملک د بیان په حمایت کې پریس کانفرنس کوي د ساینس او ټیکنالوژي وفاقی وزیر فواد چودھری وینا وایي وزیرانو ته په دې معاملو خبرې نه دي کول پکار کتر
قطر د پاکستان 15 ایئرپورټونو لپاره د جدید شکل ورکولو پیشکش کړې ده. هوایي اډو جدید طرز کې جوړولو پیشکش د قطر امیر شیخ تمیم بن حمد ثانی د پاکستان دورې په موخه کړو. په پیشکش مشاورت لپاره وزیر اعظم عمران خان لخوا اجلاس سبا طلب. د اجلاس دوران به د هوا بازی وزیر او سیول ایویشن چارواکي ګډون کوي. په فیصلي عمل سره به پاکستان هم ښایسته ایئرپورټ لرونکی ملک جوړ شي. We are here today for the second round, due to begin shortly. Abhi hum ibtida karenge, inshallah. Our Indian colleagues will be joining us shortly. They're just across. As promised by the Prime Minister, Pakistan is fully committed to operationalizing the Kartarpur Sahab corridor for the 550th anniversary. د وزیر اعظم د وعدې سره سم پاکستان د کرتارپور راهدارۍ د فعالولو لپاره تیار دی. پاکستان اړخ ته کار په تیزۍ سر روان دی. پاکستان ټول ګاونډي هیوادونو سره غوره اړیکې ساتل غواړي. د دفتر خارجه ترجمان وینا وایي د رورولۍ اړیکې ساتل د پاکستان په مفادو کې دي. د کرتارپور راهدارۍ لړکې د دویمې مرحلې مذاکرات لاهور کې د واگا په مقام ترسره. د خارجه دفتر ترجمان ډاکټر محمد فیصل د مذاکراتو کې د پاکستانی وفد قیادت کړی. دواړه فریقا د کرتارپور راهدارۍ طریقه کار ته د حتمي شکل ورکولو لپاره د معاهدې په مسوده خبرې اترې 80% خبرو باندې اتفاق. مسلم لیگ نون سلور کالا خارجه وزیر نه تعینات کولو سره د پاکستان سره دشمنی کړې. د معاشي بحران نه وتلو لپاره هر ممکن ګامونه پورته کوو. د وزیر اعظم امریکې دورې سره به د دواړو ملکونو تعلقات نور هم سیوا شي. د خارجه وزیر شاه محمود قریشي وینا وایي پاکستان وړاندې ویلي وو چې د افغان مسلې حل د طاقت استعمال کې نه بلکې مذاکراتو کې دی. د ریکورډ کیس فیصله د عالمی بینک ټریبونل لخوا د پاکستان شپږ اربه ډالر جرمانه. پاکستان به دغه جرمانه د چیلی او کینیډا ماینز کمپنو ته ورکوي. سپریم کورټ کال 2012 کې د غیر ملکي کمپنۍ ریکورډ ماینز لایسنس کاله دم کړو. د کوم نه پس چې متعلقه کمپنۍ په پاکستان د 14 اربو ډالر هرجانې دعوه کړې وه. د پاکستان لخوا به فیصله چیلنج کولی شي. د وزارت قانون وینا د ریکورډ کیس په اړه داسې قسمه فیصله په کومو بنیادونو شوه. د پلټنو لپاره به تحقیقاتي کمیشن جوړولی شي. د وزیر اعظم عمران خان وینا پاکستان د متعلقه کمپنۍ سره خبرو ته تیار دی. د اټارنی جنرل ریکورډ فیصلې په اړه وینا د وزیر اعلی خیبر پختونخوا لخوا د نانبیانو لخوا د روټۍ وزن کې د کمی نوټس. د کم وزن روټۍ خرڅونکو نانبیانو خلاف د سختي کاروایی کولو هدایت. ولسته د نانبیانو خلاف شکایات ډپټي کمشنر پېښور ته لیکي. ناجایز منافق خوري به په هیڅ صورت نشي برداشت کولی. د وزیر اعلی محمود خان وینا وایي صوبایي حکومت په د ولس مسلې حل کولو لپاره هر حد ته ځي. خیبر پختونخوا کې د پولیو دوه نور کیسونه مخې ته راغلي. د پولیو یو کیس بنو یو لکی مروت کې رپورټ شوی. د پولیو لپاره د کامی ایمرجنسی سینټر لخوا ماشومانو کې د پولیو وایرس تصدیق. د نوي کیسونو سره خیبر پختونخوا کې د پولیو کیسونو شمیره 25 ته رسیدلې. پیښور حیات آباد فیس 3 کې د ایکسایز انټیلیجنس کامیابه کاروایی د یو ګاډي نه 450 د شرابو بوتلې برآمد. د مردان سره تعلق لرونکي دوه ملزمان گرفتار. ملزمانو شراب د پیښور نه پنجاب ته سمګل کول. د ایکسایز ترجمان وینا د ملزمانو خلاف یونیورسټي ټاون تاڼه کې مقدمه درج. د کوهارت یونیورسټي 22 کلن طالب علم محمد عادل د خپل روښانه مستقبل په تمه. طالب علم د زده کړې دوران د ناشنا بیماری ښکار شوی. د طالب علم په خوبونو تیارې خورې شوې. د عادل پلار د زوی علاج توان نه لري. د شتمنو خلکو حکومت نه د مالي مرستې غوښتنه.
سختی گرمی نپس پیخور پر شمول د ملک مختلف و برخو کی باران کے دو سرد گرمی زور مات شوئے راتلون کی سلی رشتو گنٹو داران د ملک بالائی علاقوں کے تیز ہواگانو او پلک پلک سران د باران امکان تیرو رسٹول نزیاد باران حافظ آباد کے پنزوز گجراوالا کی وسلویت اٹک کی یو دیش اماری کے سلور میلی میٹر ریکارڈ سوابے کی نری باران اور تیز آسیلیں لوجہ سخت نقصان شوئے تیزی سیلائی نتجہ کے ونی بوٹی دوی خواتلی کورون و دیوالون اور چار دیواری ہم راغور زیدلے در جوار و تمباکو فصل تال وی زیان در سوابے اکثر سی مکے در بجلے نظام ہم خراب بھارت کی اقلیتونو سرا دا ناروا سلوک سلسلہ روانا بھارت کی دا مسلمانانو پشتمول ٹولو اقلیتونو سرا دا انسانیت سوز سلوک خلاف پلندن کے احتجاج بھارت تے اقلیتونو تا تحفظ ورکی پسکھانو مسلمانانو اونورو اقلیتونو دے تتشدد دا پیخو مخنیوے یکی نکلیشی دا بشری حکونو لپارا کار کون کی تنظیم نغوختنا ڈونلڈ ٹرمپ اقوانی صدر بارک اوباما سرا پہاست کے دیران نیو کے کلیئر ڈیل ختم کرے دا امریکائی صدر نیو کلیئر ڈیل ختم اول سفارتی تباہی دا دا جان بولٹن دا انتظامیہ حصے جوڑے دو نفس دا سے کے دلو امریکہ کے دا برطانیہ پخوانی سفیر سرکم ڈارویش تخبل حکومت پنم 2013 کے لے گلے شوے خفیہ پیغام دا ڈونلڈ ٹرمپ خلاف نوے پینڈورا باکس کھلاو امریکائی خار نیو یارک کی دا بجلے بریک ڈاؤن لوجہ نیو یارک پتیارہ کے ڈوب شوے دا سروس سٹیشن ٹائم سیکور پشمول پگڑوں علاقوں کے بجلی غائبہ نیو یارک خار کے دو سلویخ ذرا صارفین دا بجلے نہ محرومہ امریکی نپس فرانس لخوا ہم دا خلائی فورس جڑاولو اعلان فرانسیسی فضائیے تمہیں دا خلائی فورس جڑاولو اجازت پر کڑے دا فورس جڑاولو مقصد دا فرانس دفاعی صلاحیت کے اضافہ کول دی دا فرانسیسی صدر وینا وائی دا خلائی فورس جڑے دو سرب دا فرانس سیٹلائٹ سسٹم تا تحفظ تا لاسشی دا لندن بار آف چیلسی مقامی ہوتل نہ باہر دا دو ڈلو تر منظر جگڑا کے دا چاڑو گزارونا دا پیخ نپس پولیس پا موقع رسے دلے ذریعے وائی دا پاکستانی پارلیمانی ٹیم جینی لوپاڑی ہم دا ہوتل کے موجود دی برطانوی میڈیا وائی دا حملہ کا ان کی تن پہ جنگلو شوئے